ترنو لیدونکو دی برخه کې تم کېږو دا چې په افغانستان کې د طالبانو واکمني ده او طالبان هم هڅه کوي چې ژر تر ژره د نوي حکومت جوړښت او ځایم اعلان کړي. په دې تړاو باندې طالبان وایي چې زموږ هڅې روانې دي، همدارنګه خلک هم په تمه دي چې کله به حکومت اعلانیږي. په تازه مورد کې بیا د پاکستان لومړي وزیر ویلي چې که نړۍ امن افغانستان غواړي نو اقتصادي مرستې دې ورسره وکړي. همدارنګه امریکا هم په دې تړاو باندې وایي چې باید له طالبانو سره په ارتباطي چینلونه فعال ساتلی دي. منګه تم کیګو په دې مورد باندې باس او خبره ترې کو. را سره باس کې قاری عبدالستار سید د طالبان د فرهنګي کمیسون غړی، همدا اوس د سکایپ په کرخه دی. ښاغلی سید، ښه راغلاست خپرونې ته. د تازه حکومت جوړښت لپاره هڅې تر کوم ځایه رسېدلې دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. له هر څه مخکې تاسو او د اریانا نړیوال ټلویزیون ټولو درنو لیدونکو ته سلام او احترام. ستاسو د پوښتنې ځواب کې باید ووایم چې د اسلامي امارت مشرتابه له تېرو څو دوو اونیو را په دې خوا په دې هڅه او تلاش کې دي چې زر تر زره د راتلونکي نظام تشکیلات جوړ او اعلان شي. خو باور سره ویلی شو چې په ډېر نږدې راتلونکي کې، یعنې په څو ورځو کې، دغه حکومت اعلانېدونکی دی او د دې لپاره تیاری په بشپړېدو دي. حتی زما د معلوماتو له مخې مراسمو لپاره فقط هغه د مراسمو ورځ خو ښایي د ځینو دلایلو له امله نه وي تعین شوي. د مراسمو لپاره هغه ترتیبات روان دي، تخنیکي ترتیبات، یا د هغه لپاره کوم تشریفاتي ترتیبات، دا ټول روان دي او د دې له تکمیل سره به مشخصا ویلی نه شي چې په کومه ورځ به نوی حکومت اعلانېږي. تر اوسه پورې ورځ نه ده مشخصه شوې، خو په ډېر نږدې، یعنې له یوې اونۍ نه په کمه موده کې، په ډېر نږدې راتلونکي کې شاید دغه مراسم ترسره شي. ځینې غبرګونونه هم را پارولی دي. د پاکستان د استخباراتو مشر کابل ته راغلی دی او ویل کېږي چې د طالب مشرانو سره یې کتلی دي. په څه خبرې کړي دي؟ د افغانستان اسلامي امارت اوس د یوې ډلې په حیث نه، بلکې د افغانستان د واکمن نظام په حیث باندې دلته واک په لاس کې لري. او تاسو پوهیږئ چې د دولت د دولتونو سره اړیکې دا یو منل سوی اصل دی د دنیا ټول هیوادونه له نورو هیوادونو سره، له ګاونډیانو سره، له سیمې له هیوادونو سره، د نړۍ له هیوادونو سره په مختلفو سطحو باندې خپلې اړیکې پالي، تګ راتګ کوي. او له دې نه مخکې د ځینو نورو هیوادونو، د قطر او د عربي اماراتو او د ترکیې او د نورو هیوادونو چارواکي هم تللي او راغلي دي. همدارنګه د اسلامي امارت قطر کې د سیاسي دفتر مشر شیر محمد عباس تانکزي صاحب د وروستیو کې له مختلفو هیوادونو له سفیرانو او خاص استازو سره لیدنې کتنې درلودې. په دې لړ کې د پاکستان د استخباراتو د مشر سفر هم چې له ډېره وخته یې داسې ویل کېږي چې د له ډېر پخوا نه یې ده غوښتل چې له اسلامي امارت سره د پاکستان او د افغانستان د اړیکو په باره کې مجلس ولري، نو اوس دا سفر تر سره سوی دی. په دې کې د مختلفو ستونزو په باره کې مثلا تاسو ته بلنه ورکړې وه که په خپله راغلی دی خپل یې غوښتل؟ زما د معلوماتو له مخې دغه سفر مخکې تنظیم سوی و، خو د وخت د ځینو حوادثو له وجې نه تاخیر سوی دی، اوس تر سره سوی دی. دوی په غوښتنه او د اسلامي امارت لخوا د منل کېدو نه وروسته دغه سفر تر سره سوی دی. مشخصا په کوم موردو غږېدلی؟ په مختلفو موضوعاتو، خصوصا د افغانستان د سرحدي سیمو کې چې کوم مشکلات رامنځته شوي. تاسو پوهیږئ چې د بولدک، سپین بولدک په سرحد دروازه کې، داسې د تورخم او په ځینو نورو سیمو کې مشکلات رامنځته شوي دي. همداسې په افغانستان کې، افغانستان اوس دې ته ضرورت لري چې له نړۍ سره تعامل ولري، نو د هر هیواد استازو او چارواکو ته هرکلی وایي.
ځکه چې د راتلونکي نظام لپاره یو لوی هدف به دا وي چې هغه له نړۍ سره فعاله اړیکې ولري او مثبت تعامل ولري، نو په مختلفو موضوعاتو باندې ورسره بحث او خبرې سوي. د نوي حکومت جوړښت به که امکان یو څه معلومات راسره شریک کړئ چې څه ډول به یې؟ تر اوسه پورې خو جزئیات نه دي اعلان شوي، شاید په ډېر زر څو ورځو کې به د دولت هغه تشکیل کابینه وروسته کې رویټرز خبري آژانس ځینې موارد نشر کوي، لکه یو ځل وایي چې ښاغلی ملا برادر به د حکومت مشري کوي، په دې تړاو باندې رپورټونه نشر شول. تاسو څه وایئ چې د حکومت مشري به څوک کوي؟ تر اوسه په دې باره کې دقیق معلومات نه دي راوتلي، ما مخکې وویل، خو دا یوه خبره تضمین شوې ده چې راتلونکی حکومت هغه به یو داسې حکومت وي چې د افغانستان د ټولو خلکو حقوق هغه به پکې تضمین شوي وي او افغانستان ته به عدالت راوړي، افغانانو د ښه ژوند لپاره، د اقتصادي پیاوړتیا لپاره او د انکشاف لپاره په مختلفو برخو کې د دې لپاره به کار کوي. نو تر اوسه پورې د مشخص د کابینې په باره کې، په دې باره کې چې د حکومت په راس کې به څوک وي، مهم وزارتونه به له چا سره وي، نو دا معلومات رسنیو ته نه دي راوتلي. هو ځینې اټکلونه شته د ځینو رسنیو لخوا چې زما په نظر دقیق نه دي، شاید په نږدې راتلونکي کې دا هر څه روښانه شي. او بله موضوع چې میرمنې ډېرې اندېښمنې دي د خپل د حقونو په تړاو باندې، د کار د حق په تړاو باندې، تاسو ګورئ چې په کابل کې هم دا دوه ورځې کېږي چې دوی اعتراض کوي، وار د مخه ده چې دوی اعتراض کوي او که نه؟ د دې اندېښنو ته ستاسو ځواب څه دی؟ د میرمنو په باره کې خو موږ له پخوانه ویلي دي چې د ټولو هغو اصولو په رڼا کې چې موږ ته اسلام راښیي او زموږ افغاني کلتور یې راښیي، د هغه په رڼا کې موږ د میرمنو حقوقو ته ژمن یو. خو یوه خبره ده، په تېرو شلو کلونو کې چې د افغانستان یوې د میرمنو یوې وړې برخې ته ځینې داسې افکار تلقین شوي دي چې هغوی غواړي په افغانستان کې هم په هغه سویه باندې حقوق یا ازادۍ ترلاسه کړي چې هغه زموږ له دین او زموږ له کلتور سره اړخ نه لګوي. نو دا د افغانستان د ټولو میرمنو غوښتنه نه ده، بلکې دا د یوې خاصې خاصو خلکو چې هغه د غرب لخوا د اشغالګرو لخوا نه، هغه د خپل کلتوري اشغال په وخت کې دوی ته ځینې افکار تلقین شوي دي، د هغه په اساس دا غوښتنې کوي. نو هغه غوښتنې چې هغه د کار حق دی، د تعلیم حق دی، د اسلامي اصولو په رڼا کې دا بالکل تضمین شوی حق دی او موږ یې په رسمیت پېژنو، دوی ته به ورکول کېږي. همدا اوس تاسو ته معلومه ده د معارف په برخه کې، د صحت عامې صحت په برخه کې، په نورو مختلفو برخو کې میرمنې برحاله په خپلو کارونو باندې اخته دي، خپل کارونه کوي. همداسې به انشاءالله په نورو خدماتي برخو کې، په نورو هغو وزارتونو کې چې هلته د میرمنو د دوی د کار مناسب شرایط موجود دي، دوی ته به خامخا د کار حق ورکول کېږي. نو په اوسنیو شرایطو کې زما په نظر د دوی مظاهرې او د دوی احتجاجونه دا له وخته وړاندې دي. اوسني شرایط دغه د اضطرار حالت هم دا نه ایجابوي چې دوی یو تشویش ایجاد کړي. ځینې خو حتی دا کوشش کوي چې له اسلامي امارت له مجاهدینو له چارواکو سره تصادف یا تصادم کې واقع شي او بیا غږ پورته کړي په غرب کې د پناه د اخیستلو لپاره، د یو بهانې په حیث استفاده ځینې وکړي. نو زما په نظر دا به مناسب کار نه وي. مطلب دا چې کیس ځان ته جوړ کړي. بله بله، تېره ورځ موږ ولیدل چې دوی مظاهره راوتلې وه، دوی ته د مظاهرې لپاره هغه خپله ساحه مشخصه شوې وه، خو دوی بیا هم غوښتل چې د ارګ خواته او د نورو یغو سیمو چې هغه ممنوعه سیمې دي، هلته هر څوک تګ و راتګ نه شي کولی یا باید ووایي نه کړي. دوی غوښتل هلته ځان ورسوي او په دې سره ځان له د امنیتي مسؤلینو سره په تصادم کې واقع کړي او بیا ځان ته یو کیس جوړ کړي او په دنیا کې یو غوغا راپورته کړي. خو دا د افغانستان د ملت خیر هم نه ده، خو دوی دا کوشش کوي چې په دې تبلیغاتو یا په دې تشویش ایجادولو سره د افغانستان منځوي کې یا د افغانستان د راتلونکي حکومت د رسمیت پیژندلو مخنیوی وکړي. نو دا د افغانستان له ټول ولس سره ظلم دی، د افغانستان له هیواد سره ظلم دی. دوی یوازې د خپلو پردي ګټو لپاره
باید دسی کارونو ته لاس وانه چي صحیح. او یو مورد بل هم غواړو چې سره مطرح کو خلکو سره دا پښتنه دا او مهمه ده ورته د پنشیر جګړه تر کوم ځای ورسېده؟ پنشیر کې خو تاسو ته معلومه ده چې د پنشیر اصلي سیمې د پروان لخوا د شوتل ولسوالۍ ده او داسې د بدخشان لخوا د پریان ولسوالۍ ده. تقریبا د پنشیر یو سلس تشکیلوي. همدارنګه د خنج ولسوالۍ د عنابې ولسوالۍ او دا څلور ولسوالۍ په مکمل ډول تصفیه شوې دي. همدا اوس او په دې کې په لوی مقدار باندې درنې وسلې او سپکې وسلې توپونه ټانګونه او نور هغه د افغانستان د دفاعي ملي دفاعي ځواکونو هغه ثقیله وسلې چې له پخوا نه له ډېر پخوا نه هلته د شورای نظار له خوا نه وړل شوي وو ذخیره شوي وو او دغه د ملت په سرمایه باندې خېټه اچول شوي وو دا ټول ترلاسه شوي دي. همدا اوس د اسلامي امارت مجاهدینو په لاس کې دي. فقط د پنشیر د بازارک سیمه چې د پنشیر مرکزي سیمه ده او د روخي ولسوالۍ ځینې سیمې دا تر اوسه پورې پاته دي. په نورو ټولو سیمو کې بشپړه تصفیه شوې ده. حتی په ځینو سیمو کې خو پرته له دې چې جګړه وشي د سیمې له مخورو له علماو د هغو په منځګړیتوب باندې هلته مخالف افراد هغه دې ته آماده شوي دي چې خپله وسله په مځکه کېږدي خپله وسله مجاهدینو ته وسپاري او د جګړې مخه نیول شوې ده. نو د پنشیر عملیات په کراره روان دي خو په ډېر کامیاب شکل باندې او انشاءالله دغه ستونزه چې له ډېر پخوا نه موجوده وه او یو خطر بلل کېده د افغانستان د ثبات لپاره انشاءالله دغه ستونزه د حل کېدو په خوا ده. او مخالفو د مخالفې ټلوالې ځینې چارواکي یا مشران هغه غلط تبلیغات کوي. حتی ځینې خلکو په پنشیر کې شتون هم نه لري همدلته په کابل کې یو ځای پټ ناست وي یا د هېواد نه بهر هغوی غلط تبلیغات کوي چې دوی مجاهدین محاصره کړي دي او د مجاهدینو لپاره یې کوم نه پوهېږم لونه یې الوزولي غرونه یې الوزولي دي. دا هغه پوچ تبلیغات چې دوی غواړي هغه خپلو کسانو ته روحیه ورباندې ورکړي. په عملي ډګر کې مجاهدین د څو خواوو نه د پرمختګ په حالت کې دي او عملیات په بریا سره پرمخ روان دي. ډیره زیاته مننه ښاغلی قاري عبدالستار صحیح د طالبانو د فرهنګ کمیسیون غړی. کور ودان.